بسم الله الرحمن الرحیم. په تیرو شوو درسونو کې موږ تاسې په دې موضوع پوه شولو چې SDN یا سافټویر ډیفاین نیټورک آرکیټیکچر څه شي ته ویل کیږي، په نیټورک کې اټومیشن او پروګرامیبیلیټي هدف څه شی ده، او حتی په دې پوه شو چې کوم اجزاوې لري، څه شیان پکې شامل دي او په څه شکل باندې کار کوي. نو نن راځو موږ تاسې په دې کې لږ نور هم مخته ځو او د CCNA چې کوم آوټلاین ده هغه ټاپکونه هم باید موږ تاسې سره مکمل کړو. نو اول یو موضوع غواړو درته ووایم په لنډ شکل سره چې دا البته د CCNA آوټلاین مربوط نه ده، خو ښه د معلوماتو دپاره باید په دې موضوع پوه شو. ډیونیټ Cisco DevNet is Cisco developer program to help developers and IT professionals who want to write applications and develop integrations with Cisco product platforms and API. Cisco DevNet څه شی ده؟ دا یو پروګرام ده د څه شي دپاره؟ د سیسکو ډیولپرانو دپاره چې د هغوی سره دا کومک کوي چې تاسې کولی شئ په سیسکو ډیونیټ کې څه وکئ؟ د اټومیشن دپاره پروګرامونه ولیکئ. ښه، د څه شي دپاره؟ د اټومیشن دپاره کولی شئ تاسې پروګرامونه ولیکئ. لکه د رست API دپاره د هر API چې وي د API دپاره مثلا تاسې غواړئ پروګرام ولیکئ، یا هم مثلا غواړئ څه وکئ وبخئ د هر سیسکو پروډکټ چې دي د هغه د انټیګریشن او اټومیشن دپاره غواړئ څه وکئ پروګرامونه ولیکئ. نو دې دپاره موږ تاسې څه شی استعمالولی شو؟ سیسکو ډیونیټ استعمالوو. نو ډیونیټ آفر lots of free resources such as courses, tutorials, labs, sandbox, documentation and etc. سیسکو ډیونیټ چې دا ما درته ویل لکه یو پروګرام غوندې ده. مونږ یو پروګرام جوړو، کالج پروګرام لرو، DIT پروګرام خلک جوړوي که نه، دلته ډیپلوما په معلوماتي ټکنالوژي کې داسې. نو دا سیسکو ډیونیټ چې ده دا دغسې یو پروګرام ده، ښه، یو پکیج ده. د چا لخوا جوړ شوی ده دا ډیونیټ؟ دا د سیسکو له طرف نه دا جوړ شوی ده چې دلته تاسې ډېر شکل سره فری شیان لکه زده کړې کولی شئ وکئ. ښه، ټوټوریلز دي، ویډیوګانې دي، عملی پراکټیکل لیبز دی وجود لري په فری شکل سره چې تاسې کولی شئ هلته ځان ته لیب جوړ کړئ ورچولی که نه، په هغه کې تمرین وکئ، سینډ باکسز دي، ډاکومنټیشنې دي او ډېر زیات نور چې د اټومیشن دپاره دي. او د اټومیشن دپاره نو طبیعي ده چې پروګرامینګ سکل دي، مونږ څه کوو یو پروګرام لیکو. نو دا کولی شو موږ تاسې په ډیونیټ کې وکړو. نو دلته ډیونیټ دونه وړه موضوع نه ده، حتی تاسې کولی شئ سیسکو ډیونیټ سرټیفیکیشن وکئ. څه شی وکولی شئ؟ سرټیفیکیشن وکئ په ډیونیټ کې. ښه، چې هلته به خالي ستاسو هغه عمومي موضوع به هم څه شئ اټومیشن باندې د مکمل کار کول دي. نو که چیرې څوک د دې اټومیشن ویډیوګانو ډېر یا د دې برخې علاقمند دي، دلته موږ په CCNA لیول کې یوازې دا تشریح کړل چې څه شی دي او څه رقم ته کیږي، نور نه. نو خو کولی شئ تاسې ډیونیټ سرټیفیکیشن هم وکئ او مخته لاړ شئ. نو دا هغه موضوع وه چې موږ تاسې ټول SDN سره را خلاصه کړو. SDN څه شي ته ویلل کیږي؟ موږ ویلې چې SDN سافټویر ډیفاین نیټورکینګ یا دا مخفف د SDN ده is an approach to networking that centralize the control plane into an application called a controller. موږ ویلې چې SDN داسې یو ساختار ده چې د ملټیپل ډیوایسونو کنټرول پلینونه یو ځای کیږي او یو کنټرول پلین ورته جوړیږي په اپلیکیشن کې چې کنټرولر ورته وایي. ټریډیشنل کنټرول پلینز یوز ډسټریبیوټډ آرکیټیکچر، او پخوانی چې و هلته څه رقم ته و د هغوی کنټرول پلین ډسټریبیوټډ آرکیټیکچر کې و، یعنې د هر یو ډیوایس جدا جدا څه شی و کنټرول پلین و. او ان SDN کنټرولر سنټرلایزز کنټرول پلین فنکشنز لایک کلکولیټینګ راوټس. او SDN کې چې دغه ټول د کنټرول پلین مربوطه کارونه چې دي دا څه کیږي یو ځای ته راټولیږي. لکه راوټینګ ټیبل، هر ډیوایس کې به جدا جدا راوټینګ ټیبل نه وي، دوی یو کنټرول پلین کې یو راوټینګ ټیبل وي، نو همغه ټول ډیوایسونه له هماغه نه کار اخلي. د کنټرولر کن انټرکټ پروګرامټیکلی with the network devices using APIs. او کنټرولر کولی شي په پروګرامټیکلی شکل سره کار وکړي، پروګرامي شکل سره، یعنی سکرپټ واخلي او ډیوایسونو سره هغه کمیونیکیشن وکړي د APIs په ترو باندې. او بل مو پکې ویلي چې د SBI is used for communication between the controller and the network devices. It controls SBI چې دا څه کوي؟
د ډیوایسونو دپاره او د کنټرولر ترمنځ چې کوم کمیونیکیشن کیږي هلته اس بی آی استفاده کوو او د ان بی آی از what allows you to interact with the controller with our script and application او که چیرې زمونږ سکرپټونه او اپلیکیشن غواړي کنټرولر سره کمیونیکیشن وکړي هلته بیا ان بی آی استعمالیږي نو هغه ټوله خلاصه د موږ سره دغه وه په دې موضوع د انشاءالله سر خلاص ده که نه او دا هغه سټرکچر یا ساختار ده ښه چې او که چیرې موږ اس ډي ان ارکیټیکچر په لیرونو باندې تقسیم کړو دا د او اس آی ماډل یا د ټي سی پی آی پی ماډل لیرې نه دي د اس ډي ان ساختار ارکیټیکچر څو لیره لري 3 لیره لري چې اولین لیر کې څه شی دي اپلیکیشنونه دي کار کوي کنه چې کنټین سکرپټ اپلیکیشنز د ټل د اس ډي ان کنټرولر وات نتورک بیهیویر اور ډیزایرډ نو دلته اپلیکیشن دي او سکرپټونه کار کوي بل چې د کنټرول لیر ده چې کنټینز د اس ډي ان کنټرولر چې دلته اس ډي ان کنټرولر وجود لري and receives and process instruction from the application layer اپلیکیشن لیر نه چې کوم معلومات ورته راځي هغه اخلي او هغه پروسس کوي کار کوي دا کنټرولر په دې باندې او لاندې اخیری کې د موږ خپل انفراستراکچر لیر ده چې کنټینز د نتورک ډیوایسز چې الته د نتورک ډیوایسونه پکې چی شي شامل وي او په نتورک کې پیغامونه یو بل ته لیږي نو دا عموم کې هغه د اس ډي ان ارکیټیکچر ده که چیرې څوک وایي چې د اس ډي ان نتورک ارکیټیکچر څو لیره لري موږ څه ویلی شو ورته 3 لیره اپلیکیشن لیر چې زموږ سکرپټونه او اپلیکیشن یې پکې هلته پراته دي کنټرول لیر ده چې اس ډي ان کنټرولر پکې وي او انفراستراکچر لیر ده چې هلته د نتورک ډیوایسونه وي نو مشکل خو نشته ده انشاءالله اوس موږ تاسې تر ټولو مهمه موضوع ته راځو اس ډي اکسس SD access samana Cisco SD access is Cisco SDN solution for an automating campus LANs SD access امدغه SDN architecture ته SD access هم وایي ښه که همدا SDN architecture ته څه شی ویلل کیږي څه ورته ویلل کیږي SD access ورته وایي ښه که چیرې اس ډي اکسس چیرته راغی تاسو ته په سیسکو کې دا په دې معنا ده چې همدغه اس ډي ان سولوشن ده چې په لن نتورکونو کې موږ امپلیمنټ کوو ای سی آی اپلیکیشن سنټریک انفراستراکچر از دیئر اس ډي ان سولوشن فار اټومیټنګ ډیټا سنټرز نتورک اس ډي 1 از دیئر اس ډي ان سولوشن فار اټومیټک ونز دا څه معنا شوله موږ تاسې په دې موضوع واړو خبرې وکړو یعنی چې کله موږ نتورک جوړوو او نتورک په اس ډي ان ارکیټیکچر کې جوړو نو د لن دپاره مونږ چې کوم لوکل ایریا نتورک لرو او دا په اس ډي ان ارکیټیکچر کې جوړ کو نو دې ساختار ته بیا چی ویلل کیږي اس بي اکسس ورته ویلل کیږي ښه او د ډیټا سنټرونه چې کم دي چې شي دي ډیټا سنټر چې دي د هغه ته بیا د هغوی د ساختار ته اټومیشن ساختار ته بیا چی ورته ویلل کیږي ای سی آی ورته وایي څه ورته وایي ECI اپلیکیشن سنټریک انفراستراکچر ورته ویلل کیږي او SD1 چې ده SD1 بیا د چی شي لپاره ده د ون نتورکونو کله چې موږ یو وان نتورک غواړو هغه اټومیټډ او سیستم ته واړو اټومیشن پکې امپلیمنټ کو نو بیا هغه ساختار ته SD1 ویلل کیږي نو SD اکسس چې ده دا د سیسکو اټومیشن ساختار ده د کوم نتورک لپاره لن نتورک لپاره لن د پاره ښه کچېرې مونږ لن نتورک ته اټومیشن ساختار جوړو دی ته اس ډي اکسس وایي کچېرې ډیټا سنټر د پاره موږ تاسو چې شی جوړو یو اټومیشن سیستم جوړو نو بیا دی ته ای سی آی وایي او نو په دا درې موضوعګانې دي چې ذهن کې دی وي اس ډي اکسس ای سی آی او اس ډي 1 اس ډي 1 د ون نتورک اټومیشن ساختار ده ای سی آی د ډیټا سنټر اټومیشن سیستم ده او اس ډي اکسس د لن نتورکونو ده نو عموما یو مهم شی چې هغه ته وایي ډي ان اے سنټر دا مې درته تشریح کړم نه درته ویلي وو که نه چې موږ تاسې په نتورک اټومیشن او پروګرامبلیټي نه وروسته بیا زه تاته دا ډي ان اے سنټر وایم نو ډي ان اے سنټر یو تر ټولو مهم کنټرولر ده په اس ډي اکسس کې یعنی لن نتورکونو کې چې کوم اټومیشن سیستم موږ استعمالو چې په ډي ان اے سنټر به تفصیلي خبرې لرو انشاءالله وروسته نو اوس دا اس ډي اکسس چې موږ جوړو اس ډي اکسس څه معنا یعنی لن نتورک چې اټومیشن پکې امپلیمنټ شوی دی ته اس ډي اکسس وایي نو په اس ډي اکسس کې څو مهمه اجزا دي اس ډي اکسس یا اس ډي ساختار چې دا هغه له درې شیانو نه جوړ شوی ده کله ما ورته وویلې که چیرې یو څو لن نتورکونه وبخښئ یو لن نتورک لرو که نه راوټرې دي دلته سویچونه دي دا شیان دي
دلته کنټرولر د مونږ سره کنه د مونږ خپل لن نتورک د لوکل ایریا نتورک ده او دلته د مونږ ای پی آیز دي سکرپټونه دي یو لن ساختار چې مونږ جوړ کړو نو دې رقم ته ساختار ته څه شی ویل کیږي اس ډي اکسس ها او کچېره مونږ داسې یو ساختار جوړ کړو دلته مثلا د ما یو دوه راوټر یې خودل شوي دي صحیح ده دې راوټرو سره مې سویچونه هم کنیکټ کړي دي صحیح ده او له دې سویچونو سره مو دلته څه شی کنیکټ کړي دي کمپیوټر دا اوس اس ډي اکسس ده که نه دا نه ده دا نارمل یا عادي لن ده دا ټریډیشنل آرکیټیکچر ده پخوانی سیسټم ده که نه ځکه دلته مونږ سره څه شی دي راوټرې دي ډیوایسونه دي دا مونږ سره زمونږ سویچونه دي او دا د مونږ څه شی دي کمپیوټرې دي یو لن نیټورک مو جوړ کا نارمل لن ده عادي لن ده کنټرولر پکې وجود نه لري او داسې یو نیټورک چې هلته اټومیشن سیسټم مونږ امپلیمنټ کو پکې نو هغه ته ساختار ته بیا چې ویلل کیږي اس ډي اکسس یعنی استاد چې په کوم یو کې دغه موجود کنټرولر موجود هغه اس ډي اکسس ته چې پکې نه ټریډیشنل سیستم ده آفرین ټریډیشنل ده نارمل لن ده اوس اس ډي اکسس کې درې مهمه خبرې دي یو انډرلی overlay and fabric دا درې موضوعګانې دي چې په دې مو سر خلاصي The underlay is the underlying physical network of devices and connection including wired and wireless which provide IP connectivity. Example using IIS سمانا انټرمیډیټ IIS معنا دا پروتوکول دی مونږ تاسو زیات نه استعمالو په نن سبا وخت کې او CCNA لیول کې نشته انټرمیډیټ سیستم ټو انټرمیډیټ سیستم پروتوکول دی د کنیکټیویټي لپاره استعمالیږي اوس انډرلی کم سیکشن ته وایي انډرلی موږ تاسو ویلې چې د نیټورک هغه قسمت د فزیکل نیټورک د مونږ فزیکی نیټورک د ډیوایسونو ترمنځ چې دا بیا دې ته څه شی ویل کیږي انډرلی ورته ویل کیږي چې په انډرلی کې موږ تاسو ملټي لیر سویچونه او د هغوی ترمنځ څه شی ارتباطات وي او بل چې دا د اوورلی ده د اوورلی از د ورچوال نیټورک بیلډ آن ټاپ اف د فزیکل انډرلی نیټورک چې دا انډرلی او بخي اوورلی هغه نیټورک ده چې هغه په حقيقي شکل سره وجود نه لري د هر یو ډیوایس او د انډرلی ډیوایسونو نه لاندې یعنی دا د مونږ فزیکي نیټورک چې ده د دې نه په پورته لیول کې د هر ډیوایس ترمنځ ورچوال کنیکټیویټي چې جوړه شوې وي هغه ته چې شی ویل کیږي هغه ساحه ته اوورلی ورته ویل کیږي نو په اس ډي اکسس کې چې دا دلته وی ایکسلن استعمالیږي چې استعمالیږي وی ایکسلن ورچوال ایکسټنسیبل لن ټو بیلډ ټنلز دلته مونږ ویل چې د هر ډیوایس ترمنځ څه کیږي یو ورچوال تخیلي ټنل لارې کریټ کیږي نو چې بیا هغه ته د اس ډي اکسس په اصطلاح وی ایکسلن ویل کیږي ښه ورچوال ایکسټنسیبل لن او اوورلی ډیوایس دې ساحې ته بیا چې ویل کیږي څه ورته ویل کیږي سانولا overlay او the fabric is the combination of the overlay and underlay the physical and virtual network as whole او fabric چې دا په عموم کې چې کله دا د دواړو مجموعه شي overlay network او underlay network چې کله دواړه یو ځای شي او د دوی ترمنځ هلته چې کوم ساحه قرار راځي هغه ته بیا څه ویل کیږي fabric ورته ویل کیږي نو دې لپاره ما درته ویلې مخکې چې ما ورته ډېر پسې وګرځېدو که نه ما یو ټپالوژي او شکل درته راخیستی و چې هلته دا هر څه پکې واضح ښکارېدل ښه خو اوس موږ تاسې دلته چې دا دغه ډیوایسونه که چیرې موږ تاسې راواخلو مثلا دا د موږ څه شی ده یو سویچ ده که نه دا مثلا د موږ سویچونه دي دلته ایښي فزیکي ډیوایسونه مو ایښي دي دلته مو نیټورک جوړ کړی ده او دلته منځ کې موږ سره څه شی ایښی ده کنټرولر ریخه ده کنټرولر بره حصہ کې کنه مثلا دلته د مون کنټرول پلین دا کنټرولر مو خو دا یا دا ډیوایس مو کې خو دا اوس دلته بره ساحه کې چې د مون اوورلی کنټرول پلین دا په کنټرول پلین کې د مون سویچونه او اند پوینټ کمپیوټرونه چې کم قرار لري دې ساحه ته چې شی ځکه دلته اوس ګوره دا سویچ له دې سویچ سره مستقیم ارتباط لري دا له دې سره ورچوال یو ټنل یو لاره وجود لري نو دغه بره چې کوم نیټورکونه دي د فزیکل نیټورک نه پاس مثلا مونږ داسې یو کار کوو ما درته ویل دا د مونږ چې شی سو فزیکی نیټورک سو صحیح ده که نه لاندې سویچونه دي راوټرې دي دام کې خو ده
نو دا مونږ سره انډرلی نیټورک سو بره موږ تاسې راځو د کنټرولر ده د کنټرولر سره د مونږ کمپیوټر وصل ده بیا نور سویچونه دي دلته ورچوال چې کوم لارې ټنلې کریټ شوي دي ویکسلن چې جوړیږي نو بیا دې ساحې ته ویلل کیږي اوورلی او دلته د دوی دواړو مجموعه کمبینیشن چې په دې دواړو پورې تړاو لري د منځ ساحه کې بیا دې ساحې ته فیبریک وایي چې ورته ویلل کیږي فیبریک ورته ویلل کیږي نو دلته مونږ سره دا پاره چې دا اوورلی شو په دې اس ډي ایکسس آرکیټیکچر کې او لاندې چې دا مونږ سره کم دی هغه انډرلی شو او دغه ساحې کې چې مونږ تاسو چې شی بیا لرو دا چې شی ورته ویلل کیږي فیبریک ورته ویلل کیږي نو دا هغه موضوع ده چې اوورلی انډرلی او بل چې شی ده مونږ سره فیبریک Underlay is the physical part of the SD southbound part. مونږ ویل چې southbound architecture د فزیکی بخښونه چې دي ته underlay وایي. Physical network device like cable, switch, router and etc. reside in this part. دا فزیکی ډیوایسونه ټول په کم ساحې پورې تړلي نو دې ته underlay ویل کیږي او overlay is the part with which VXLAN tunnels are created between SDXS switches to provide data transfer between different fabrics. د مختلفو فابریکونو ترمنځ چې ډیټا یو ځای نه بل ځای ته سره انتقالوي نو هغوی ورچوال ټنلې جوړې کړي نو هغه بهرنۍ ساحه کې چې کوم نیټورک لري هغه ته څه ویلل کیږي اوورلی ویلل کیږي او فابریک چې شي ته وایي فابریک از د کمبینیشن of both physical and underlay and the logical view overlay. In other words, it is the complete solution of our virtual overlay network or physical traditional network. نو دا مونږ سره چې شي سوال هغه کنسپټ دا چې په SDN آرکیټیکچر کې مونږ سره کم شیان وجود لري او سولیره ده او الته اوورلی چې شي ته وایي انډرلی او فابریک تفصیلي مو په پکې بحثونه که ځکه یو خو موږ عجله لرو چې سره مخته لاړ شو او بل دلته یوازې دونه دي چې CCNA لیول کې تاسې وپېژنئ نو انشاءالله چې یو څه ناڅه خو دې وپېژندل که نه بس چې اثر دی په خلاص وي که بله ورځ یو څوک دغه اصطلاح مخته راوړي ذهن د خلاص وي چې په SD ایکسس کې دا شیان شته فابریک اوورلی انډرلی لاندې د مونږ خپل فزیکي نیټورک اوورلی بره چې کوم ورچوال ټنلې جوړې شوي د دوی ترمنځ هغه چې شی ورته ویلل کیږي اوورلی ده او د دې دواړو کمبینیشن چې هغه ته فابریک وایي نو کیدای شي مونږ سره هر ټول نیټورک از هول دلته یو فابریک وي دلته مونږ سره بل فابریک وي پوه شوې نو د دې ته بیا فابریک ویلل کیږي نو راتلونکي موضوع کې به انشاءالله آخري موضوع زمونږ وي په نیټورک اټومیشن کې نن دپاره دا کفایت کوي